کلی زخ کلومه نور سا نویمه کلی زخ کلومه نور سا نویمه زن تینیز دیکومه نور سا نویمه ما تاوی سوپی سا پاکی مات نکی زیخو چاپی کومه نور سا نویمه چان پا خکولو که کوم پا که کلک گورم یارانی لزان لخکوله لک گورم نو لاس رکیب لچی ورکی لستون مالا پا نظر و تا اکثر زد شک گورم او داسی نچی لاروی برا روان کم زی ترمین زر سندان و سطک گورم او پا پختو ولی لاس تی جازی وام دم پی اچو ما پملاکی سک گورم یارانی لاشنا خکول شان پا کاری زکا زپا لکانو که ڈک گورم خپل شندو نزکار ده جب اخلم اننگو که زائکا ده نمک گورم واحد وای بز زما ده عادت ته الکانو پسیاریو بیٹک گورم ده اننگی پا تا پا چک لگو ما ده اننگی پا تا پا چک لگو ما خلوارلم پا تا ده نمک لگو ما او خدای عجیبه شان لیباټری را کړی سم دستی پته دا لک لګوم یار په غاړه ورکولو کې اړک ته مینتونه ورته کوم څومره کلک ته په ما کېست داخل شوی زکه تختم رپورټ کړی په ما باندې د چک ته ادب کې مې د مینې سټډي لګي ادب کې مې د مینې سټډي لګي او زما سپین لګي دا نه چې وړي لګي او په یوه وینا چې جوخته غاړه راکې نو یارانه کې مې یار داسې رډي لګي او زه میلې ته ځان له ښکلي پکې ګوره د اتوار په ورځ د ښکلو منډي لګي او بې قانونه چې په مینه کې لاس اچي خود په ملا باندې به څوارلس چونډي لګي او زه واحد خو صرف شړنګ ته خوشحالیږم دا الک سړی مې کت کبډی لګی د پاپی خکولو نه غرس کوما پښتنه زه ته د مارس کوما چې راته الو نوې ډیر خپه شم چابېره چورلم سم ډس کوما خلک هر چا ته بې نمکه نه وي خوړلې سکلي سم د ټکه نه وي واحد ستا د یار شاهي طبیعت دی چې خوله وړړی نو درته مکه نه وایي زړه مې کابو کې نه راځي چې زه جانان ته ګورم سره ننګي د سوات مڼې دي خو زه ځان ته ګورم نه ورته نیم پاتې کېدی شم نه ورړی شم ګوتې واحده اسې د اومو غوښو دوکان ته ګورم زم چې په بازار باندې د خکلو کلبه وباسم خکلو پسې زاک سر د چوړه تمبه وباسم او بس ته بوډا کېږم په ږیره کې مې سپین لګي اوس خو به زه خامخا د خکلو توبه وباسم په سپینه خوله باندې علم وخوړو په سپینه خوله باندې علم وخوړو څوک یې سیوا او څوک یې کم وخوړو واحد طالب خله در نه کما ما ته سم دستی قسم خوړه آشنا زستا خپل رخسار جوړوما د شنو خالونو په قطار جوړوما او زه دروجن د زمانی نه ما چې د چینجی نه درته مار جوړوما او زره رخصت کم چې اجت ته وکم سلام سله د اوچ ځان له پلار جوړو ما او خکلی ته ست مې د کوګې کړې دی دا زه په زور ځان له کار جوړو ما او پرې د چ ځان دا زه ولګو ما د اننګینه د انار جوړو ما او ما ته چې اسې خکلی لاس اوچت کی ور سره سم دستي روزګار جوړو ما او وای واحد اله زلمې شو مزه کما کل نیم چې بوډا یار جوړو ما
نه ډیر زپلې نه ډیر زوړ می لګي زه خریدارم خو په جوړ می لګي په یو وینا چې غاړه نه راکوي خدای ګو که داسې اشنا سوړ می لګي په ښکلو ښکلو کې نخرې نه کومه خیر که چغجې وي که اکوړ می لګي او اټاساټې واحد په بل خرڅوي څوارلس کلیزې غوندې پروړ می لګي. سترګې اثري د یار کتلو کې زړه یې رانه یوړو په لیدلو کې او یاره ټینګه غاړه راله راکتو غیږ له راځې ډېر توله نیولو کې او راشه په ملکونو پسې مه ګرځه غټ دلخ کاریږي اوچت سلو کې او زه چې خپل ټیکټ تر باندې ولګوم زر به مشهور شي ته په کلو کې وایي هوښیاران چې تولې نه کېږي چا تللې دي چیندخې تلو کې او تا پرون د کوګو خیرات کړی وو نو ولې د زیر کړم په ویشلو کې او یاره اننګي دې د کابل مڼې نشي چرته داغ چک لګولو کې او مخ نه د شغلې خیجي بغه کوي سم د سین غرګې ته په ښکلو کې او تا واحد غیږه کې زورلې ما نو هغسې مې برې اختلافولو کې. خلک وایي چې اشنا دې ښکلی سپین دی نیغ نیولې زما زړه ته سنګین دی شومه یاره سوال ته ما جوړوې سله لږ سکم تې اننګو کې دې ګبین دی. چې زما ماشوم زړګی دی که کبابو اور دې پوری شي اسنا ستا په شبابو لیونی وم نه ناپوهه در پسې وم گینی تا کې لګېدلو کم سرحاب د ګنګوټ سره مې مینه کړه بې درېغه ستا نه خوه توره میخه د پنجاب ستا د ډینګ په شان وجود ته مې چینار وې خلکو وې راته میلو دی د خوشاب ستا د خری په شان وې غټې غټې سترګې لنګور ما ته ښکارېده ګل د ګلابو چم گاونډ ته سوټې د ملا ټینګ وې د ډولۍ بازو ما وې درته جنابو ستا زه به یم ښکلی غونډی خوله لکه د میخې ستا د خولې نه لاڼې ځي پس حسابو او خلکو وی دا د شملو مندانو پرېږده هسې وال دې د سنډه مخکې ربابو لکه څنګ چې دي زما د اشنا داړې چا لیدلې شادوګې داسې نایابو او دې دروازې رڼا خر نه ویني ړوندې زه به یم خلکو ته نظرې د عقابو د اډوکو د پنجرې نه لاس تاوامه په تندي کې وي د خر کله میرابو او په یوه روپۍ مرداره تر باجا وړي هسې په یوه روپۍ مرداره تر باجا وړي هسې وایم اشنا مې د نوابو او د تپو شرمه پرونې ویلیدلې لا تر اوسه د واحد د زړه خرابو.